السلام علیکم ملګرو د بابړې واقعیا د پښتنو کربلا ملګرو تاسو به ډیر د دې واقعې په باره کې اوریدلی وي خو یقین دی چې چاته به هم پوره پته نه وي چې دا واقعه څنګه شوې وه ولې شوې وه او دا واقعه به د ډیرو خلکو نه هیروي نو ما ویل چې راځئ پښتنو ته لږ د دې واقعې په باره کې معلومات ورکړو نو بغیر د وخت ضایع کېدو نه دا واقعه راسره وګورئ او دا لیکچر راسره پوره وګورئ چې پرې پوه شئ ملګرو که یو شیز موږ بیانوو نو پکار دی چې موږ د جړ نه بیان کړو چې څه تاریخ لري څه تاریخي حوالې لري نو که په هغې سره یې بیان کړو نو موږ به په خبره باندې پوهېږو ادروایز که ډایرکټ موږ د یو شي سټارټ ولو نو هغه شانتې پرې نه پوهېږو څنګه چې نور خلک کوي ښه ملګرو تاسو ته بله ورځ ما یو لیکچر کې ویډیو په 1929 کې یعنې په 1929 کې خدایي خدمتګار تنظیم جوړ شولو باچا خان بابا جوړ کړلو غیر پارلماني تنظیم او دې کې تقریبا د 1 لاک نه زیات رضاکاران پښتانو کسانو د باچا خان بابا سره د هر تحریک به په هغه وخت کې د هر یو تنظیم یو خپل نشان و نو باچا خان بابا دا سور نشان خپل ځان ته سلیکټ کړلو او دا چې کوم دی دا یو انقلابي رنګ هم دی چونکې او په دې وجه باندې چې کوم دی دا سلیکټ کړلو بیا راغللو نو په 1930 کې باچا خان بابا گرفتار شولو نو چې باچا خان بابا گرفتار شو هغه دوران کې بیا خدایي خدمتګاران لاړل بعضې خلک دا سوچ کوي چې یاره دا خدایي خدمتګار تنظیم چې کوم دوی د مسلم لیگ خلاف و خو حالانکې دوی یو ځل مسلم لیگ له لاړل نو هغوی ورسره هیلپ ونه کړل نو هغې نه بعد چې کوم د کانګرس له لاړل هغوی ورسره هغوی غاړه ورکړه ویل چې او موږ درسره ودرېږو په دې حالاتو کې او موږ به تاسو سره په هر ځای کې ولاړو نو په هغه ځای کې بیا کانګرس را اتحاد شو په هر حال راغللو 1937 اوس راځو صحیح ده همدې ځای نه دا شروع کېږي دا خبره د بابړې سانحې واقعې ته ځي په 1937 کې یعنې په 1930 کې صوبایي انتخابات وشول او چې وشول په دې علاقه کې دې ته به یې ویل NWFP یعنی خیبر پختونخوا ته به یې دا نوم اخیستو NW دلته ته لیکم ښه NWFP زیاتو خلکو ته به پته نه وي خو چا کوم یعنی نورث ویسټ فرنټیر پروونس سرحدي علاقه سرحد به یې ورته ویل چونکې دا خوا بارډر و دې خوا نو بس بارډر باندې واقع نو دې وجې سرحدي علاقه ورته ویله نو په دې کې انتخابات خدایي خدمتګار دلته بیا پارلماني شو او دوی چې کوم دي انتخابات وګټل او دلته چې کوم دي د باچا خان بابا مشر ورور عبدالجبار خان هم ورته ویل خو به ډاکټر خان باندې مشهور ډاکټر عبدالجبار خان نو ډاکټر خان باندې ورته ویل دا چې کوم وزیر اعلی شو په هغه وخت کې به یې دې ته هم وزیر اعظم ویل ټیک ده بیا 2 کاله حکومت چې دی وکړو په 1941 کې برطرف شو دی برطرف کړلو او په 1941 کې چې کوم دی دویم جنګ عظیم هم شروع شولو نو دې نه د 1945 کې خو بیا دویم جنګ عظیم بیا په دې دوران کې خو کوم انتخابات وغیره نه کېدل نو بیا راغللو 1946 او په 1946 کې بیا انتخابات وشول دا تقریبا مارچ 1946 نو په دې کې چې صوبایي انتخابات وشول په دې کې یو ځل بیا چې کوم دی خدایي خدمتګار دلته هغوی وګټله باچا خان بابا ډلې دلته بیا زیات اکثریت حاصل کړو او دلته بیا حکومت جوړ کړو او دلته بیا چې کوم دی ډاکټر خان یعنی د باچا خان بابا مشر ورور دا بیا وزیر اعلی شو ټیک ده اوس راځي مخکې خیال کوئ ورته ټیک ده په آرام سره نو چې کله دوی انتخابات وکړل نو په دې دوران کې بیا په ورو ورو د پاکستان خبره پکې راتلله د پاکستان د جوړېدو او د برصغیر یعنې د هندوستان د تقسیمېدو خبره روانه شوه نو د هندوستان د تقسیمېدو په دوران کې د باچا خان بابا موقف دا و چې یا دا یو سیکولر اول دی ویل چې یو سیکولر هندوستان د جوړ شي مطلب چې هغه سیکولر خو پیژنې که نه چې د مذهب سره یې تعلق نه یو داسې یو متحده هندوستان دی وي مطلب سپاریشن دمه کېږي خو بیا وروستو دا خبره کوله باچا خان بابا چې کله کانګرس ورسره په دې باندې دستخط وکړلو چې او پارټیشن دی وشي دا ملک د چې کوم د هندوستان د چې کوم د تقسیم شي نو باچا خان بابا خو چونکې کانګرس اتحادي و د خدایي خدمتګار نو بیا دوی دا وویل چې کله ریفرنډم کېدلو په خیبر پختونخوا کې نو باچا خان بابا یې ریفرنډم خلاف و یعنی خدایي خدمتګار تنظیم چې کوم دا د ریفرنډم خلاف و ټیک ده چې ریفرنډم کا کېږي داسې دی وشي چې یو دریم اپشن دی هم ورکړی شي مطلب که مونږ پښتنو ته دا آپشن راکړل کېږي چې یا د هندوستان سره شامل شي یا د پاکستان سره شامل شي نو دا آپشن دی هم راکړي چې یو ځان له ریاست یا پښتونستان جوړ کړو خو په هغې باندې ورسره هغوی اګري نه شول بهرحال بیا پاکستان جوړ شولو او چې پاکستان جوړ شولو نو په خیبر پختونخوا ریفرنډم وکړلو د پاکستان سره مطلب د پاکستان سره شامله شوله نو چې د پاکستان سره شامله شو اوس حکومت خو دلته هم د هغوی و د خدایي خدمتګار حکومت و نو په 15 اګست باندې دا دلته سره لږ لیکئ نوټ کوئ په
په 15 اگست باندې په 1940 کې د جنډې تقریب و د پاکستان د جنډې صحیح ده. نو د جنډې تقریب او په هغې کې چې کوم دی ډاکټر خان شامل نشولو چې کوم صوبایي حکومت په خیبر پښتونخوا کې د هغې وزیر اعلی ډاکټر خان د باچا خان بابا مشر ورور هغې پکې شمولیت ونه کړلو، انکار یې وکړلو. بیا په 22 اگست باندې په 1942 22 اگست کې د گورنر راج ولګېدلو. گورنر راج خو پېژنې که نه چې گورنر راج راشي، اصل کې دا گورنر په هغه ټیم کې به د صدر او د گورنر سره ډېر پاور و. دا بیا په 2010 کې دا پاور ته اخوا شو. صدر به اسمبلیانې تحلیل کولی شول، گورنر به هم تحلیل کولی شولې، مطلب ماتولې به یې شولې. بیا بهرحال هغه پاور په 18 تامین مطابق هغه پاور ته واخیستلی شو صدر نه. اوس چې صدر اسمبلیانې ماتوي اول به وزیر اعظم نه اجازت راخلي. بهرحال هغه طرف له موږ نه ځو. نو څه وشول دا شامل نه شو. بیا په 22 اگست باندې 22 اگست باندې څه وشول گورنر راج ولګېدو، دا حکومت یې ورته برطرف کړلو. دا چې کوم د ډاکټر خان حکومت په صوبه خیبر پښتونخوا کې دا برطرف شولو او دوی حکومت ختم شولو. او په دې ځای کې د چا حکومت راغللو؟ عبدالقیوم خان چې د مسلم لیگ یو کس و، عبدالقیوم خان. او یاد وساتئ د دې خبره نه ډېر خلک خبر نه دا عبدالقیوم خان په یو وخت کې په کانګرس کې هم پاتې شوی و، خو بیا مسلم لیگ ته راووختلو او د ده حکومت راغللو دلته د ادا وزیر اعلی شو عبدالقیوم خان. ټیک ده. مخکې راځو اوس خپل واقعې ته. په 12 اگست 1948 چې کومه واقع شوې د بابړې داسې کار وشولو. په 15 جون باندې 1948 15 جون باندې باچا خان بابا او د هغه زوی ولی خان بابا گرفتار کړل. لکه دوی سره د مخکې نه د دا هغه وکنه چې دا چونکې موږ د پاکستان دپاره خطره ده او دا زموږ خلاف دي او دا داسې کوي دا داسې کوي، نو ګرفتار یې کې مختلف کیسونه یې پرې ور واچول، گرفتار یې کړل، کوټه جیل ته یې وړل. صحیح ده. په 15 جون باندې نو چې هغه یې گرفتار کړل نو ډاکټر خان بابا د باچا خان بابا او د ولی خان په گرفتاری باندې احتجاج راوغوښتلو. احتجاج کله راوغوښتلو؟ دا په 12 اگست 1948 یعنی د پاکستان دا فیصله شوه چې د پاکستان ازادي ورځ به چې کم دی دا مناویږي، دا به په 14 اگست باندې. نو پیله ازادي چې مناوېده د هغې نه 2 ورځې مخکې د یو احتجاج راوغوښتلو. چېرته یې راوغوښتلو؟ په چارساده کې د بابړه په مقام باندې. دا بابړه په چارساده کې یو ځای دی، ټیک ده، په هغه ځای کې یې راوغوښتلو. نو د دې نه مخکې په 15 اگست باندې د عبدالقیوم خان څه وکړل؟ په 15 اگست باندې عبدالقیوم خان داسې کار وکړل چې په هغه ځای کې دفعه 144 ولګوله چې نه به څوک راوځي نه به څوک احتجاج کوي او به دلته مکمل کرفیو دفعه 144 یې ولګوله. خو چونکې د باچا خان بابا او ولی خان بابا سره ډېر ظلم و ځکه چې د پاکستان په جیلونو کې هغوی 18 کاله تېر کړي وو. د 18 کاله یې څنګه تېر کړي وو په دې به هم زه بیا ځان له یو لیکچر اخلم. بهرحال په 15 اگست باندې چې کوم د هلته دفعه 144 ولګوله. چا ولګوله؟ عبدالقیوم خان چې کوم وزیر اعلی و. خو بیا هم ډاکټر خان واپس نشولو، د باچا خان بابا ورور او احتجاج قایم وساتلو چې یاره د جلسه به په 12 اگست باندې د بابړه په مقام باندې خامخا کېږي. ټول شیونه درته ټول شیزان درته لیکلی نشم، نو لږ په غور سره لیکچر اورئ ځین چې ټایم به بچت شي. نو په 12 اگست باندې د احتجاج بابړه په مقام راوغوښتلو. په دې کې تقریبا 25 زره کسان، څو 25 زره خدایي خدمتګاران شامل په دې احتجاج کې، 25 زره. نو چې احتجاج راوغوښتلو نو عبدالقیوم خان صوبایي حکومت پولیسو هر یو د چې کوم سیکیورټي فورسز دي هر یو ادارې ته اډر یې ورکړلو چې خدایي خدمتګاران چې کوم دي په دوی باندې بین دی او لهذا دوی مکمل فایرنګ وکړي او دا چې کوم د وسلې نه خلک دي که هر څنګه دي ویولئ. نو دوی چې کله احتجاج ته راغلل نو مخامخ سټریټ فایرنګ یې پې شروع کړلو په خدایي خدمتګارانو باندې، بالکل مخامخ په نهک ته ووی او داسې چل وشول چې نیمې ته وویشتل تقریبا یو 300 چې تشهیدان کړل. نو هغې نه بعد ښځې ورته راغللې او په سر قرآن مجیدونه ورته راواخیستل چې دا فایرنګ ودروئ، خو هغې باوجود هم هغوی فایرنګ نه ودرولو او هغه ښځې هم پکې ډېرې شهیدانې شولې کومې چې ورته مخې ته راغللې او تقریبا چې فایرنګ یې ختمو دوی سره ګولې ختمې شولې، فایرنګ یې هسې نه ودرولو، ګولې ورسره ختمې چې ګولې ورسره ختمې شي دوی تقریبا 650 خدایي خدمتګاران شهیدان کړل او تقریبا 1000 زخمیان شول او باچا خان بابا په جیل کې و. او بیا یې داسې کار وکړلو چې دې شهیدانو ته به یې څوک ورنږدې کېږي هم نه، دې ته به یې څوک نه ورنږدې کېږي او که څوک ورنږدې شو هغه به هم ختم وي. د دې نه بعد عبدالقیوم خان د اصل کې د باچا خان بابا سره ذاتي سره لګي هم وه. نو د اوس په کیسه خوانۍ کې چوکیدګار نه دی، چوکیدګار
په دې ځای باندې تقریر وکړل او په دې تقریر کې ده وویل چې که چېرته زموږ سره ګولې ختمې شوې نه وې نو ټول خدایي خدمتګاران مې ختمول، یو به مو ایران نه وی پاتې. وایي ځکه چې دوی زموږ د ملک خلاف دي او زموږ داسې دي او زموږ داسې دي. څنګه چې اوس حالات په اوس حالاتو کې به زه دا ته ووایم چې د مطلب د پی ټي ایم څنګه حالات دي په هغه دوران کې چې کوم دی د خدایي خدمتګار مغه حالات دا یو بل سره تاسو کمپیر کولی شئ. خو اوس صنعت شعور په پښتنو کې زیات شو انشاءالله چې اوس به هغه شان نه کېږي. نو دا عبدالقیوم خان دا په چوکیاتګار باندې دا تقریر وکړلو، ځکه چوکیاتګار ته چوکیاتګار وایي هم. دا نوم بیا وروسته ورکړل چوکیاتګار چې دا خبرې د یادې وساتلی شي د عبدالقیوم خان. دا زموږ دپاره یو یادګار چوک دی چې ده دا خبره وکړله. بهرحال هغې نه بعد شهیدانو سره څه شوي وو، هغوی ته د ښخېدو ځای نه ورکېدلو. باچا خان بابا ورته ځمکه خپله خرڅه کړله په 11,000 روپۍ باندې. دا خبرې هم دي پکې، خو که هغه طرف له ځم نو چا خبره زم بیا لږ ایموشنل کېږم او هسې نه تاسو به هم ایموشنل شئ نو ډېر به پکې نور اوږدېږو. خو دا د بابرې د واقعي تاریخي پس منظر مو چې کوم ما تاسو ته بیان کړو، په دې کې د ټولو نه غټ لاس د دې کس و، دا ځان سره وپېژنئ عبدالقیوم خان د مسلم لیګ نه و. خو خیر یو کار چې کېږي دا په پوره پلانینګ باندې کېږي، دا د کوم یو کس پورې نه وي، خو په یو کس پورې بس خلک ور وتړي. نو دا هغه د بابرې واقعه وه کما چې تاسو ته بار بار په غانو کې یادېږي، خو څوک پرې پوه نه دي. انشاءالله پر روانو کې به یو بل لیکچر کې ملاویږو. د اوس دپاره نه اجازت غواړم. الله حافظ.